دا یو سړي سوال کړی دی چې بعضې ادارو کې وغیره کې د ماشومانو ته دا د خودکشو چل ښیي، نو دا خو ډېر غټ ظلم دی او غټ جرم دی. هر څوک چې کوي غلط کار کوي دا به نه ښې. بعضې خبرې داسې وي که نه، یو واري حجاج بن یوسف مخې ته ابو سعید خدری رضی الله عنه ناست دی، انس بن مالک ناست دی رضی الله عنه، او حسن بصری تابعین ناست دی. عرنیین یو حدیث دی د بخاری، هغه ته بیان کړو چې نبی علیه السلام ته سترګې ایستل وې، لاسونه خپې ته کټ کړو ورځو بدل. نو حسن بصری صحابي ته وویل انس بن مالک نه چې دا حدیث تا بد وکړ چې حجاج ته دی وایو. ویل ولې؟ وایي هغه ظالم دی، هغه معمولي بانه غواړي سړی مړ کوي، او تا ورته حدیث وایو، حال لري حدیث خو هغه شانتې نه دی، او دی به دې بانه جوړوي چې بس کار وکړي. دې نه بعضې احادیث هم خلکو ته داسې نه بیانوي حضرت علي باندې چې هغه پې خلک پې نه پوهېږي. نو دا خبرې غلطې دي. یا په دې موبایلو کې چې کومه دا ډزې ډوزې جوړې کړې دي خلک یې ورته ښیي، دا هم غلطې ماشومانو ته مه ښیئ، ځکه د دې نه هم دغه حرامیتوبونه زده کوي، دا خودکشي زده کوي. دویم سړي دا سوال کړی دی چې په جنازه کې چې سړی دعا کوي په خپلو الفاظو عربي کې، نو څه پابندي به نه وي چې په عربۍ کې ته دعا کوې او په خپلو الفاظو باندې بله دعا، څه پابندي به نه وي. خو غوره طریقه دا ده چې کومه دعاګانې نقل دي د پیغمبر نه، نو هغه څلور پنځه شپږ دعاګانې هغه چې ته ووایې، نو ستا دعا به څه دعایي؟ د دې وجې ستا دعا ته ضرورت نشته دی چې ته په عربۍ کې نقل کوې. او پیغمبر چې کومه دعا ته خولي ده، نو هغه ډېره جامع دعا ده، ته د پیغمبر نه جامع او نه فصیح. نو په دې وجه د پیغمبر دعاګانې ویل پکار دي، خپلې دعاګانو ته ضرورت نشته دی. یو بیمار دی، هغه ته دعا وکړي، ډېر تکلیف کې دی، الٰه العالمین شفای کامله عاجله نصیب کړي. پروردګاره څومره بیماران ټول ته شفای کامله عاجله ورکړي، چا څه شریا جا ضرورت سخت ورسې مرزونه پتون بچ کې دنیا آخرت هم ښایسته کړي، قرضونه چا دي هغې نه نجات نصیب کړي. پروردګاره زموږ مشران بخښي، زموږ شیخان بخښي، زموږ استادان بخښي، څومره مړي چې شوي دي دې لرې ټول معاف کړي. اللهم ربنا